رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة المؤمن آية نمبر 51. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لننصر او بشک البته مونږ به مدد کوو رسولنا د خپل رسولانو والذین او د هغه خلک آمنو چې ایمان راوړي فی الحیات دنیا د دنیا په زندگی کې و یوم او په هغه ورځ یقوم چې کله به ودریږي الاشهاد گواه. الاشهاد د شاهد جمع ده، شاهد یو ته وی، یو گواه ته شاهد ویل کیږي، اشهاد جمع ته ډیر گواهانو ته اشهاد ویل کیږي. اوکے سو انا لننصر او بشک مونږ به مدد کوو رسولنا د خپل رسولانو. الله تعالی د خپل رسولانو مدد کوي په دنیا کې. والذین او د هغه خلکو به مدد کوو آمنو چې ایمان راوړي. دلته د ایمان مطلب دا دی چې د دې رسولانو په میشن کې شامل شوي دي، د دې رسولانو سره دعوا کړې یا د دې رسولانو نه پس دعوا کړې ده، په د دین په اسلام په میشن مخکې بوتلې دي، د هغوی به مونږ مدد کوو فی الحیات دنیا د دنیا په زندگی کې. لکه دا مدد ته الله د طرف نه دا پرومس دی په دې دنیا کې د دنیا ژوند. اټس ناٹ چې د دې خلکو لپاره د دنیا ژوند په ازمایښتونو کې ټایټ شي، نه په دې دنیا کې هم د الله تعالی په دې خلکو باندې خاص مدد دی. د دې خلکو سره الله تعالی یو آرمی ګرځي، یو د فرشتو یو آرمی د دوی سره ګرځي. و یوم او په هغه ورځ چې کله یقوم به ودریږي الاشهاد گواه. اشهاد گواهانو طرف ته اشاره ده. دا څوک یادي؟ دا فرشتې هم یادي چې کم په انسان باندې گواهی به ورکي. هغه فرشتې چې کم زمونږ رائټ او لیفت سایډ ته دي او زمونږ عملنامه لیکي، نو دا فرشتې به د ورځ په آخرت یو کس سره ودرېدلي او زمونږ د عملنامې یو قسم لږ گواهی به ورکي. they will be a witness. او اشهاد کې رسولان هم راځي چې د کم بخپل د نیشن د خپل قوم په خلاف په گواهی ورکي یا د هغوی په حق کې به گواهی ورکي. یوم هغه ورځ لا ینفع فایده به نه ورکي ظالمین ظالمانو خلکو ته معذرتهم د هغوی معذرت، د هغوی ایکسکیوز به په کار نه راځي. ولهم اللعنة او د هغوی دپاره به د لعنه یو سپیشل لعنت پی په هغوی باندې. لعنه مطلب د الله د رحمت نه لري. ولهم او د هغوی دپاره به سوء الدار انتهایی بد کور بی. و دا سپیشل کیټیګری آف خلق بی چې په دوی به د الله تعالی یو خاص قسم لعنتی او فائدہ به نه ورکړي کېږي دې خلکو ته د هیڅ قسم ایکسکیوز. نو یوم په دغه ورځ لا ینفع الظالمین فائدہ به نه ورکېږي ظالمانو ته معذرتهم د هغوی د معذرت. ولهم اللعنة او د دوی دپاره به لعنتي. ولهم او دوی دپاره سوء الدار انتهایی بد کور دی. ولقد البته تحقیق آتینا مونږ ورکړی موسی علیه السلام ته الهدا هدایت د گریٹ گایډنس. و اورثنا او مونږ وارث جوړ کړی بنی اسرائیل الکتاب د یو کتاب هدن اور هغه کتاب رول سو هغه یو هدایت و ذکر او نصیحت لأولی الالباب د عقل والو دپاره، د پیپل اف لب، د پیپل اف ساوند مایند، سمارٹ خلق، انټیلیجنٹ خلکو دپاره، ایموشنلی انټیلیجنٹ خلکو دپاره دا کتاب دا یو نصیحت. نو مونږ ته دا ویل کېږي چې دا قرآن اور آل قسم چې کوم بکس الله تعالی نازل کړي دي صحیفې دي، هغه ټول صرف د هسټري کتابونه نه دي بلکې د هغې یو رول مونږ ته الله ښیي. اور هغه رول څه دی چې زمونږ په زندگی کې هغه هدایت دی او یو ریمایندر دی، یو نصیحت دی. د څه نصیحت دی؟ ذکر از ا ریمایندر، د هغه خبرو ریمایندر چې کوم زمونږ نه بار بار ایریږي. فار ایگزامپل زمونږ نه د قرآن احکام بار هیریږي او ډېر بیسک قرآن کې ډېر بیسک ډېر اسان ډېر سمپل احکام راغلي. دروغ مه وایئ، غیبت مه کوئ، سترګې ښکته ساتئ، یو بل ته نقصان مه رسوئ. او فار ایگزامپل یو کس چې هغه په دې ورځ کې خپل سترګې مخکته نه کي، خپل نظر هم هغسې حفاظت ونه کي، دروغ هم ووایي، چوري هم وکړي، چاله نقصان هم ورکړي، کور ته راشي هغه د قرآن آیات ګوري، دا قرآن د هغه دپاره یو ریمایندر دی چې داسې مه کوه و ذکره. نو مطلب دته دا خبرې آلریډي پته وه خو دا د ده نه هیر، نو قرآن ورته یو ریمایندر ورکړي و ذکره او یاد که
خپل ځان ته یاد ساته. نو ذکر او دا یو نصیحت دی لأولی الالباب د عقل والو دپاره. فصبر لہذا ته صبر کوه انا بېشک وعد الله د الله وعده حق هغه حق ته. واستغفر لذنبک او ته معافي غواړه د خپل ګناهونو دپاره. دا چا طرف ته اشاره ده؟ نبی علیه السلام ته صلی الله علیه وسلم چې ته معافي غواړه د خپل ګناهونو دپاره. نبی علیه السلام چېرته ګناه خو نه وه کړې، خو د نبی علیه السلام سټانډرډ دومره اوچت و چې کله نا کله به نبی علیه السلام دا سوچ کو چې دا خلک ایمان نه راوړي او دا خلک زما دا خبرې په دې خلکو اثر نه کوي، نو دا زما د وجې. نبی علیہ السلام خپل ځان بلیم کو چې زه صحیح طریقې سره دعوا نه کوم، ما د دعوا حق ادا نه کو. که ما صحیح طریقې سره دعوا کوله دې ټول خلکو به ایمان راوړی وی، خدا په ما کې چل دی، ما کې خپل ځان به بلیم کو. نو نبی علیہ السلام ته به الله تعالی وی ته په څه ګناه کې نه یې، ریلیکس. دوی ایمان نه راوړي د خپل ځان د وجې. یو هیو ډن یور پارټ، تا خپل کار وکړو. خو که تا ته بیا هم لګي چې دا ستا د وجې داسې کېږي نو ته ډېر استغفار کوه. دا د نبی علیہ السلام هغه های سټانډرډ و. زمونږ چې کم ټوله کې بهترین ورځ تېره شي، ټول ښکلي مونځونه مونږ وکړو، روژه مونږ ونیو. فار ایگزامپل دا د عرفې ورځ ده، ټولو روژه م نیولې ده، مونځونه م کړي دي، ټوله ورځ مونږ ذکر کړی دی، قرآن مو ویلی دی، دعاګانې مو کړي دي، ګړګړاکې مو کړي دي. دا زموږ د زندګۍ یو هایلایټډ ورځ ده. ویل لایک دیٹ واز د بیسټ ډے اف مای لایف. د ډے اف عرفه زما ټول کې ښکلې ورځ وه. نو د نبی علیہ السلام چې کومه یوه بده ورځ تېره شوي چې کوم کې رسول علیه السلام د خپل سټانډرډ مطابق یې مونځ نه و کړی، د خپل سټانډرډ مطابق مطلب مونځ یې کړی و، خو هغسې نه چې کوم د نبی علیه السلام های سټانډرډ دی د مونځ کولو، د های سټانډرډ دی د ذکر کولو. او د نبی علیه السلام یوه بده ورځ زمونږ د ټولو ښې ورځې چې رایوځې کې، نو مونږ د نبی علیه السلام هغه یوې بدې ورځې ته نشو رسېدی. زمونږ اعمال اوس هم د نبی علیه السلام هغه یوې بدې ورځې ته نشي رسېدی چې کوم مونږ په خپلو ښې ورځو کې کړي دي. بیکاز د رسول علیه السلام د سټانډرډ اف ګډ ډیډز، د سټانډرډ اف عمل هغه دومره اوچت و. مونږ چېرته دومره اوږده سجده کړې چې چا په مونږ باندې د موت شک کړی دی. مونږ چېرته دومره اوږد قیام کړی چې زمونږ خپې سویل شوي دي، زمونږ خپې پړسېدلې دي. نو مونږ چېرته دونه جړاګانې کړي دي چې زمونږ د اوښکو د وجې په ځمکه کې یو خټې جوړې شي، دونه چېرته مونږ کړي. نو زمونږ چې څومره ښې ورځې تېرې شي په عبادت کې، نو د نبي علیه السلام یوې بدې ورځې ته نشي رسېدی. او رسول علیه السلام به هر ټایم ځان له دا یو بلیم ورکو چې دا خلک ایمان نه راوړي، دا زما د وجې نه راوړي. الله ورته وایي داسې څه نشته، بټ سټل اف یو فیل لایک نو واستغفر لذنبک. او ذنب comes from ذنب، او ذنب وایي لکې ته. نو ذنب بیسیکلی مینس امبیرسمنٹ، یعنی شرمندگی. د نبی اسلام ته به شرمندگی کېده چې زه نورم کولی شم، دا زه چې څه کوم زه د دې نه زیات کولی شم. He was expecting a lot from himself. نو الله تعالی ورته وایي واستغفر لذنبک، ته معافي غواړه د خپل ذنب، د هغه څه چې کوم باندې ته شرمنده کېږي چې کاش ما لږ زیات کړی وی، ما لږ زیات زور لګولی وی په دعوا کې، ما لږ زیات نورم ښه طریقې سره ما لږ زیات ښه مونځ کړی وی. نو رسول علیه السلام ته به شرمندگی کېده. لذنبک وسبح، اور حمد بیانوه، پاکیزگی بیانوه، بحمد اور حمد کوه، ربک د خپل رب، بالعشیې د شپې، والابکار او د سحر. عشیې کې مطلب راځي د ظهر او د مغرب په منځ. د ظهر او د مغرب منځ کې چې کوم دا ټایم دی دا ډېر سیکرډ دی. مونږ په نیش صرف د جمعې ورځ کې مونږ دا کوو چې دا سوچ دی چې دا د جمعې ورځ کې یو ساعت دی د ظهر او د مغرب په منځ کې چې کوم کې دعا قبلیږي. یس د جمعې په ورځ ظهر او مغرب ټایم ډېر زیات سپیشلی دی کې دعا الله اوري قبلیږي. بټ اسم نارمل ډیز کې any weekday کې عشی چې کوم ټایم دی ماښام او د مازدیګر په منځ کې، نو this is special time. It's mentioned in the Quran. والابکار او د سحر په وختونو کې. په دې پوینټ زه تاسو ته یو خبره کلیر کوم. د نبی علیه السلام دا کیریکټر زه تاسو ته په ټیبل کې د موزان ورسره کمپیر کوم. یو ډیسنټ خلک یو انډیسنټ خلک. ډیسنټ خلکو دا کوالټي ده چې هغوی نه کسه نه کېږي، د هغوی سټانډرډ نه فل کېږي، نو هغوی ټول کسور ځان له ورکوي. میبي ما صحیح طریقې سره محنت نو کړې، میبي ما
خپل پوره انپوټ نه ورکړي، هر څه کې هغه ځان بلیم کوي، ټوله کې اخر او هغه خپل مهنت نورم ډیری. ډیسنټ خلکو دا نښه ده چې هغوی بلیم ځان له ورکوي او هغوی د هغې په وجه مهنت نورم کوي، سټرګل نورم کوي. انډیسنټ خلک چې کم دي نو هغوی به هر څه بلیم کوي سوای خپل ځان. هغوی به سوسایټي بلیم کوي، هغوی به ټایم بلیم کوي، هغوی به موسم بلیم کوي، هغوی به د خلکو موډ بلیم کوي، هغوی به د خلکو خبرې بلیم کوي. they will blame everything except themselves سوای د خپل ځان. اور په خپل ځان کې به لږ هم امپروومنټ نه راولي، لږ به هم هارډ ورک ځان سره سټرګل نه کوي، لږ به هم محنت نه کوي، نور ټول الزام په خلکو لګوي. زه چې دا مونځ نه کوم دا د خلکو د وجې، دا زما موډ ټیک نه و، ما پرون شپې خوب نه و کړی، لیټ ویده وم، د سهار الارم راته ونه شو، تا مونځ ته پانه سولم. هر کس په بلیم کوي سوای خپل ځان. نبی علیه السلام واز ا ډیسنټ پرسنالټي چې د هغه سټانډرډ به اچیو نه شو، نه به وایي چې د کس زما دعوه ته انکار وکړو، د کس زما د دعوه په جواب کې دا جواب راکړو، نو دا خو په ما کې څه چلی، ما صحیح طریقې سره ونه کړه. That was his standard. So Allah says, فَاسْبِرْ Oh my beloved حبیبی فَاسْبِرْ صبر کا. ان وعد الله حق بشک وعده د الله حق ته. واستغفر او ته معافي غواړه لذنبک په کومه خبره تا ته شرمندگی وشي، ایون دو ته پس ګناه کې نه مبتلا، خو که تا ته فیل کېږي نو استغفار کوه. وسبح او پاکیزګي بیانوه، بحمد او حمد کوه ربک د خپل رب بالعشی د شپې والابکار او د سحر. ان الذین بشک هغه خلک یجادلون چې کم جګړه کوي. اوس یو کانټراسټ دی چې د نبی علیه السلام دومره های سټانډرډ چې د سره ګناه نه کوي بیا مو ته شرمندگی کیږي، او د دې په بدل کې هغه خلک دي چې کوم ځان ته ډیر زیات اکبر وایي، ډیر زیات هغوی they think very high of themselves. ان الذین بشک هغه خلک یجادلون چې کوم جګړه کوي فی آیات الله د الله په آیات کې بغیر سلطان، بغیر څه دلیل، آتاهم چې کوم هغوی ته راغلی هغه آیات هغوی ته راغلی ان او ندی فی صدورهم د دوی په سینو کې الا مگر کبرون بڑائی ده. The word کبرون comes from کبیر، او کبیر وی لوی شیسته، نو د دوی په زړونو کې یو لوی ده. او ما او نه دی هم دوی ته ببالغه چې دا به ورسی، څه به ورسی، د الله آیات به ورسی، د دې لوی د وجې به د الله آیات دوی ته نه رسی. فاستعذ بالله نو پس لہذا پناه غواړه د الله، انه هو السمیع البصیر بشک الله اوریدو والا او لیدو والا دی. So ان الذين يجادلون في آیات الله بغیر سلطان بشک هغه خلک کم چې جګړه کوي د الله د آیتونو په باره کې بغیر څه دلیل آتاهم چې کم رسیدلی دی هغوی ته. ان فی صدورهم او نشته د دوی په زړونو کې د دوی په سینو کې الا مگر کبرون یو لوی ده، ما او نه به هم دوی ته ببالغه ورسی د آیات، دا آیات په دوی ته نشي رسیدي. فاستعذ بالله لہذا ته پناه غواړه د الله، انه هو السمیع البصیر بشک هغه اوریدو والا او ډېر لیدو والا دی. Also صدورهم صدر is mentioned، صدر وی چست ته، سینې ته. دلته الله د ورډ قلوب ویلی شو، زړه، بټ د دوی لوی دومره ډېره ده چې هغه د زړه نه بهر سینې ته را رسېدلې ده. دوی د ځان باره کې دومره اوچت خیالات دي چې د هغه لوی د زړه نه سینې کې خوره شوې ده. ان فی صدورهم د دوی په سینو کې ډېره غټه لوی ده. لخلق البته پیدایش السماوات والارض د اسمانونو او د ځمکې اکبر هغه زیات لوی دی من خلق الناس د خلقو د پیدایش نه. ستاسو په زړه کې چې دا دومره کبیر اکبر دومره لوی ده د خپل ځان په باره کې، نو ستاسو دا لوی د اسمانونو او د ځمکې نه هم زیاته ده. لخلق السماوات والارض البته پیدایش د اسمانونو او د ځمکې اکبر هغه زیات لوی دی من خلق الناس د خلقو د پیدایش نه. دا آیات چې په دې ځای کې راغلی دی نو دا د دې خلقو د کانټراسټ لپاره راغلی چې په یو ځای کې الله تعالی د دې خلقو د لوی ذکر وکړو چې ستاسو په زړه کې د څه خبرې لوی ده. ان فی صدورهم الا کبرون نشته د دوی په سینو کې مگر تش لوی ده، بڑائی ده. خو اسمانونه او ځمکې هغه زیات اکبر دي من خلق الناس د خلقو نه، د خلقو د پیدایش نه. لیکن اکثر الناس اکثر خلق لا یعلمون they don't know، they have lack of علم، lack of knowledge. watch a documentary که یو کس ته د ځان په باره کې ډېره زیات he is full of himself
راته ځان ډېر لوی ښکاري نو watch a documentary at home. یو documentary وګوره په on the skies, on the earth, on the universe. نو انسان ته بیا ځان ډېر insignificant feel شي. وما یستوي الاعمى او نه دی برابر الاعمى ړوند والبصیر او لیدو والا. که یو کس ته هغه د هغه بصیره شته دی، هغه اسمان ته ګوري نو هغه ته اسمان یوه نشاني ښکاري، یو لیسن ښکاري. نبی علیه السلام به اسمان ته ډېر کتل، کله به چې هغه ډپریسډ و خفه به و نو هم به اسمان ته کتل، څه به یې وی نه بس اسمان ته به کتل، اسمان ته به کتل. سو سکالرز ریکمنډ چې انگزایټي، ډپریشن، پانیک اټیکس دا چې په کم خلکو راځي او سټرس یو ډپریس وي نو هغوی د اسمان ته ډېر ګوري. په اسمان کې یو ریمیډي ده، یو کیور دی which is indescribable. دا هغې څه بیان نشته. بټ اسمان ته کتو ته انسان ته یو سکون ملاویږي. خو که په دې نیت ګورې د آی should be there, د بصیره should be there. هغه سترګې پکار دي، بیا هغه د لیدو سترګې پکار دي. یو کس ته هغه د هغه بصیره بالکل ړوند دی، مطلب د هغه د ذهن هغه بصیره بالکل شته نه. هغه چې اسمان ته ګوري هغه ته څه ښکاري؟ Wow, such a beautiful sky, such a beautiful clouds. Maybe نن باران وشي، هغوی ته دا شیزونه ښکاري، ویدر ښکاري، فورکاسټ ښکاري. But there are some people چې کوم د سره اسمان ته ګوري نه. Like imagine نن موږ څونه خلک کور نه بار وتي یو چا اسمان ته کتلی دي. Like very few. که څوک ګوري د موسم دپاره ګوري، او که څوک او چې څوک د چا عادت نه شاید د سره نه ګوري. But there are some people of بصیره چې کم اسمان ته صرف الله دپاره ګوري. اسمان ته وګوري او د الله سوچ کوي او وایي یا الله you're so beautiful. اسمان ته ګوري او د الله حمد و ثنا بیانوي. نو وما یستوي الاعمى والبصیر او نه دی برابر یو ړوند او یو لیدو والا. والذین او نه هغه خلک برابر دي آمنو چې ایمان راوړی و عملو الصالحات او کړي دي هغوی عمل نیک. ولل مسیء او نه برایي والا، یعنی د ایمان او د عمل نیک خلق برایي والو سره نه دی برابر. والمسیء مسیء بدکار چې کم بد عمل کولو وال دي هغوی نه دی برابر. او ډېر کم دی ما تتذکرون چې کم نصیحت حاصلوي، ډېر کم تاسو نصیحت حاصلوي. ان الساعة بشک قیامت لآتیتون یقینا راتلو والا دی، لا ریب فیها نشته څه شک په هغې کې، دا قیامت دا ساعت دا به راځي. There is no escape from it. او د هر کس قیامت انډیویجولی اول راځي د موت په شکل کې. د چا چې موت راله بس هغه قیامت رالو، د هغه عملنامه بنده شوه، that's it, no more. د هغه اعمال بند شو. نو دا راتلو والا دی، لا ریب فیها په دې کې څه شک نشته. ولکن لیکن اکثر الناس اکثر خلک لا یؤمنون د سره ایمان د سره په دې خبره یقیني نه ساتي. هغوی ته خپل د ډیت او خپل د دې ځای نه تلل ډېر زیات یو unbelievable او impossible ښکاري. وقال او وی ربکم ستاسو رب، it's a beautiful آیا. او وی ستاسو رب ادعونی تاسو پکاروی ما ته آواز کوي، ما نه دعا کوي. استجب لکم زب قبلوم ستاسو پکار. ان الذین بشک ها خلق یستکبرون چې کم تکبر کوي، چا په زړه کې چې لوی ده، کم د ځان ته ډېر کبیر ګوري، ان عبادتي زما د عبادت نه سیدخلون نو ان قریب داخل کم هغوی جهنم په جهنم کې داخرین ذلیل او خوار. تو arrogant چې کوم دی الله will crush them on judgment day. چا په زړه کې چې تکبر او لوی الله will crush them. داخرین with humiliation په دنیا کې ځان ډېر زیات عزتدار ګڼي بټ په آخرت کې داخرین they will be with humiliation ذلیل او خوار. سو ادعونی فاستجب لکم تاسو پکاروي ما زب قبلوم ستاسو پکار. It's a beautiful ayah. So do not lose hope in the mercy of Allah. د الله نه په دعا کې، د الله نه په پکار کې. Do not be hopeless. د الله نه ناامیده کېږئ مه او الله ته دعا کوئ. ادعونی استجب لکم د الله الفاظ حق دي، سچ دي، دې کې دروغ نشته چې الله وایي زه قبلوم نو الله یې قبلوي. استجب لکم. With this we conclude. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.